السلام علیکم دوستانو که چیرته تاسو کې څوک غواړي چې د خپل موبایل سکرین ریکارډ کړي یا تاسو گیم کوئ پکې هغه ریکارډ کوئ یا بل څه کوئ هغه ریکارډ کوئ د خپل سکرین د موبایل سکرین ریکارډ کوئ لکه څنګه چې تاسو ګورئ زه هم د خپل موبایل د سکرین ریکارډ کوم یا تاسو کوم ملګری چې تاسو نه ډیر لري وي او هغه ته په موبایل کې یوه ستونزه پیښه سوې وي خو حل لاره یې نه ورته معلومه او د هغه حل لاره تاسو ته معلومه وي او تاسو غواړئ چې خپل ملګري ته د هغه مشکل ور حل کړئ نو تاسو کولی شئ چې د خپل موبایل سکرین کې ریکارډ کړئ او هغه کې هغه د مشکل یا د ستونزې حل ورته وښایئ او هماغه ویډیو د واتساپ له لارې خپل ملګري ته ور واستوئ. دې لپاره یو سکرین ریکارډر ته تاسو ضرورت لرئ چې هغه په پلی سټور کې تاسو ترلاسه کولی شئ. نو د هغې لپاره به تاسو راسئ خپل د موبایل پلی سټور ته او دلته بره به ولیکئ ایکس ریکارډر. نو کله چې تاسو ایکس ریکارډر ووایئ نو دغه ایکس ریکارډر به ستاسې وړاندې راسي. دا ملګرو تاسې کتلی سئ دا 100 میلیونه خلکو دا ډاونلوډ کړی ده او په دې باندې کار کوي. ما دا تیار انسټال کړی ده. تاسې به دا خپل موبایل کې انسټال کړئ او ځینې سیټینګونه دي هغه سیټینګونه به وکړئ او تاسې بیا خپل ویډیو ریکارډ کولی سئ، د موبایل سکرین مو ریکارډ کولی سئ. نو زه به راسم، ما خو تیار انسټال کړی ده، زه به راسم اوپن ته او اپلیکیشن به اوپن کړم. دلته به په کنټینیو باندې کلیک وکړم، همدارنګه په الاو باندې به کلیک وکړم. دلته به تاسې خپل د موبایل کې ایکس ریکارډر به پیدا کړئ او دا به دلته نوټیفیکیشن دا ډسپلی اوور اپس ده دا به تاسې آن کړئ. نو په تاسې سکرین ریکارډ کولو کې به اسانتیاوې وي. دلته تاسې کتلی سئ چې ډېر زیات شیان دي لکه د ریکارډ تڼۍ ده، همداراز ټول ده، هوم او سیټینګ ده. نو دا تاسې وینئ دا اوکې. دلته به تاسې د خپل د ریکارډر ته د موبایل د میډیا د ګالري ته لاسرسی به ورکړئ، ورته الاو باندې به کلیک وکړئ او دلته به تاسې راسئ. نو لومړی به راسو سیټینګ ته او سیټینګ به یې وګورو. دوستانو دلته تاسې کولی شئ چې د آډیو سیټینګ تاسې وکړئ. میوټ غواړئ او که تاسې چیرته غواړئ چې په مایکروفون باندې تاسې کلیک وکړئ while using this app او که تاسو غواړئ چې د موبایل نه ریکارډ کړئ نو دغه ځای باندې به تاسې کلیک وکړئ او که انټرنل او مایکروفون دواړه یعنی هغه مایک او دواړه انټرنل تاسې غواړئ چې غږ ریکارډ شي نو په دې باندې به تاسې کلیک وکړئ. دلته د مایک کوالټي چې ده هغه تاسې کم او زیات کولی شئ چې والیم باید څومره وي، زیات وي که کم وي، خو تاسې لږ زیات کړئ، زیات ښه وي. نویس ریډکشن په نوم باندې دلته یو اپلیکیشن ده، دې کې به د مایک چې شاته کوم شور را روان وي هغه شور چې ده هغه بیا نه ریکارډ کېږي، خو له دې سره په موبایل باندې د موبایل په پروسیسر باندې ډېر بوج او هغه راځي ورباندې، نو دې نه تاسې تېر شئ. رابسو شاته دلته د ویډیو سیټینګ ده. ویډیو سیټینګ کې تاسې کولی شئ چې په کوم ریزولوشن کې تاسې ویډیو کول غواړئ. آیا د تاسې موبایل د سکرین ویډیو سي هغه نورمال وي او که های کوالټي وي یعنی دغه د سکرین ریزولوشن چې ده دا های کوالټي وي. نو که های کوالټي وکړئ نو د دې کې به ستاسې د موبایل سکرین به ډېر زیات های کوالټي باندې هغه کوي، ویډیو به کوي. نو رابسو دلته اورینټیشن ته. په دې کې تاسې غواړئ که د تاسې ویډیو لینډسکیپ کې وي یا پورټریټ کې. پورټریټ یعنی دغه کوم په شکل کې چې تاسو ته زما دا موبایل ویډیو ښکاري په دې ته پورټریټ وایي. لینډسکیپ دې ته وایي چې ستاسې موبایل چې ده هغه داسې لکه لینډسکیپ باندې داسې راسي لکه په یوټیوب کې چې یوه ویډیو چلیږي په هغه باندې، نو هغه ستاسې خوښې پورې اړه لري چې تاسې څنګه ده ساتئ. ما آټو کړی ده نو آټو صحیح ده. نو هغه نه وروسته به راسئ سیو لوکیشن ته. تاسې غواړئ چې دا ویډیو چې تاسې کوم ریکارډ کوئ دا د موبایل په میمري کې ثبت شي او که نه د میمري کارډ حافظې ته چې ده ورسي. نو زما د موبایل سکرین هغه چې ده ډېر زیات ده نو ما ته همدا د موبایل حافظه بس ده، د میمري کارډ ته ضرورت نه لرم. همداسې ویډیو سیګمنټ سایز ده. په دې کې تاسې کولی شئ چې یوه اپلیکیشن ته ووایئ چې یوه ویډیو باید څومره جی بي پورې ورسیږي یا څومره ام بي ویډیو تاسې غواړئ. نو 2 جی بي نه تر 3 جی بي پورې دا تاسې ویډیو به ریکارډ کېږي. له هغه نه وروسته تاسې ویډیو به نوې ویډیو به شروع کېږي خو خبرې به مې نه کټ کېږي، ستاسې خبرې به له همغه ځای نه روانې وي له کوم ځای نه چې مخکې روانې شوي دي. نو له دې نه وروسته دلته نور ډیر زیات اپشنونه دي. د بیټرۍ د ریکارډینګ موډ چې ده دلته نارمل هم ده او پرفارمنس موډ هم ده. پرفارمنس موډ کې چې ده ډیر زیات
بوج ور باندې راځي پروسیسر باندې، په دې کې تاسې دا ویډیو هینګ کېدلی سي، په منځ کې به ودرېږي او یا به هینګ کېږي. نو دې نه نارمل موډ صحیح ده، همغه نارمل موډ کې تاسې وساتئ. کاونټ ډاون بیفور سټارټ، نو داسې دا ویډیو سټارټ کېدلو نه مخکې، ویډیو پیل کېدلو نه شروع کېدلو نه مخکې به دا تاسې ته 1 2 3 داسې به راځي او له هغه نه وروسته به ویډیو شروع کېږي. د دې ګټه دا وي چې تاسې ځان ورته تیار کړئ چې اوس ویډیو شروع کېدونکې ده، یعنی د ریکارډر باندې په کلیک کولو سره یودم بس تاسې ویډیو نه شروع کېږي، بلکې لږ وخت به ورباندې نیسي یا 3 ثانیې وخت به ورباندې نیسي. هغه تاسې کولی شئ 3 ثانیې، 15 ثانیې او یا هم 10 ثانیې پورې وساتئ. نو 3 ثانیې چې دي هغه صحیح ده. دلته پاپ اپ وینډو افټر ټیکنګ سکرین شاټ لیکلی ده، دا تاسې کولی شئ چې بند یې کړئ یا یې آن کړئ، خو آن صحیح ده چې هلته یې تاسې ته معلومات کېږي چې ما ویډیو ریکارډینګ روان ده او څومره ریکارډ وسو. نو دلته نور هم سیټینګونه شته دوستانو، دا دومره مهم نه دي، تاسې د خپل حساب سره که ورباندې پوه شئ نو کولی شئ. نو په دې طریقې سره تاسې خپل د موبایل سکرین ریکارډ کولی شئ. نو راځئ اوس به یو وړوکی شانته ویډیو به ریکارډ کړو. ریکارډ ویډیو باندې به دلته کلیک وکړئ. نو تاسې چې دلته راسئ، دا د هغه بټن چې ده د پلس یا د مثبت بټن چې ده په دې باندې کلیک وکړئ. هغه نه وروسته به سکرین ریکارډ ویډیو ته به راسئ او دلته به اوکې وکړئ. نو دلته به سټارټ ناو باندې به کلیک وکړئ. نو دغه د 2 او 1 زموږ د موبایل سکرین ریکارډ کېدونکی ده او دلته به مونږه شاته لاړ شو او دلته به تاسې وګورئ زه د خپل موبایل سکرین ریکارډ کوم او د سکرین ویډیو به تاسې ته وښایم. نو دلته دا آپشنونه دي، تاسې کولی شئ چې خپله ویډیو ودروئ یا خپله ویډیو بند کړئ. په دې طریقې باندې تاسې بندولی شئ. نو اوس زه خپله ویډیو بندوم. نو اوس راځو دوستانو، همغه ویډیو چې ما دا اوس ستاسې په وړاندې ریکارډ کړه هغه به په خپله ګالري کې مونږ وګورو. ګالري ته به راسئ او سکرین ریکارډ چې ده دلته به تاسې همغه ایکس ریکارډر دا سکرین چې ده دلته ویډیو تاسې ثبته شوې ده، دا ویډیو به راواړوئ او دلته به دا زموږ د موبایل سکرین زه به دې غږ به کم کړم. نو دا ستاسې په وړاندې ما سکرین ریکارډ کړی و او دا تاسې ګورئ دوستانو چې همغه ویډیو ریکارډ شوې ده. نو په دې طریقې سره دوستانو تاسې کولی شئ چې خپل موبایل سکرین ریکارډ کړئ او خوند ترې واخلئ. هیله کوم چې ویډیو به ستاسې خوښه شوې وي. که ویډیو مې خوښه شوې وي نو ویډیو لایک او شیر کړئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه، تر بلې ویډیو پورې مې په مخه ښه. الله مو مل شه.